إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. يعني كم وقت دغل لسورونو يوبلت وويل خامخا يوسف أو ده غورور بنيامين زمش بلارت ترمش جير كران حال دا چه مش قوي دليو أصلا مش ده گرانشت واريو بشك چه زمش بلار پشکارا خطا كده وسرون سرناس دي ده يوسف عليه السلام پباركي مشوره كده سو حسد او بدبيني ودي اندازه تا ورسول چه اوس ده يوسف عليه السلام ده وجولو پباركي فکر كده يو اوه اقتلوا يوسف دلتا هغا مشر رور مداخلا وكره چنم يه يهوداو هغا ويل يا قتل دير الو خبره بانور اوهل اطرحوه ارضا يعني استعزي دم ذكي تخيه برارك الله عز وجل فرماي اقتلوا يوسف او اطرحوه ارضا يخلو لكم وجه ابيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. نودو يوسف عليه السلام رونو اوهل يوسف مركي يا يك بليرم ذكك وغر زولي چه ستاسي دا پلار مخ و تاسي تدر خالصي او پس لداغ كارت خبه تاسي يو صالح قوم سي يعني توبه بوك اوس دوی دا گناه نت وكي او بيا يتر گناه كولو رست دا توبه نت وكي دلتا يو پشتنه يو سوك دا گناه اراده كن او پس لگناه كولو سخه دا توبه اراده لن ايا دا هغسوري توبه قبليجي علماء اكرام والي هو دا توبه دروازه خلاصه ده الله عز وجل تشبه لاس غدوية أخلاصوية چه دورد گناهكار توبة وكاش أو دورد لاس غدوية أخلاصوية چه دشبه گناهكار توبة وكاش دا توبه دروازة پر هجانة دا ترلية حتى كا يو توك دا گناه نتهم وكي أو پس دا گناه كولو دا توبه إرادة ولري أو توبة وكاش توبة قبليش او الله عز وجل دا پورسته کی دا یوسف علیه السلام دا ورونو توبه قبول هم کرده چه دا قصه پا آخر کی بیواب چه دوی توبه وکرده او حق سبحانه تعالی توبه قبول کرده مگر اساسی اولو بیر خدا ده چه انسان با گناه وکی خو مرگ با تر توبه کولو دا مخورت راست یا با دا گناه کولو پا وقت کی مرسی تر توبه با و نرسیش دلتا نو هغلوی مصیبت دی چه گناه وکره او توبه و نکره او ده توبه پا امید گناه کول ده شیطان ده خطایستلو طریقه ده واینن گناه وکه سبب توبه وکره شه قال قائل منهم لا تقتلوا یوسف و القوه فی غیابت الجبی يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. يو دورون تخ شنومي يهوداو هغا غواري چدا مسألة تسبككي ولي قتل دير لو گناد نو هغا ووال چو يوسف موجد كتاسي ددت خزان خلاصة وي پداسي لاركي چهل تقافلية تيريجي پا يو ساكي واچوي شاید يو قاتلائي وستر واخلي وسنو طولو ورونو لداغ كار نت او عزمو نو بلاتا ورق دامو دمخه هم در تويلي ور چه يعقوب عليه السلام خبل زي يوسف عليه السلام هت وقت دخبل دانا نلي ركاو وس زامن ورطراغل او ورطوال قالوا يا ابانا ما لك لا تأمنا على يوسف وَإِنَّا لَهُ لَنَاسِحُونَ والإذ مش بلارة تالر چش باعث أو سبب دي چتا مش بر يوسف أمين نگر دوي أو خامخا مش دلر خير غشتن كيو يعني دايز مش ورور دي مش لدى پا پايدا خوش على كيوزو أو تيز مش سر نپرش دي أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ سبای از مرسر سحرات و لیجد چه حل تا دیر خوراک وکی او لوبی وکی بیشک مجدل را ساتن کیو ما پر بیریجد مجبه دا ساتن کوو
د کور پناسته کې د د ټول قواوی او صحت خرابېږي صحرا ته به ولاړ شي د ګلانو سیل به وکړي لوبې به وکړي خوراک به وکړي مفسرین وایي چې د یوسف علیه السلام ورونو په خپله یوسف علیه السلام هم جلا لیدلی و او د صحرا د تګ دپاره یې تشویق کړی و چې دی علیه السلام په خپله هم د پلار څخه اجازه وغواړي چې خامخا د دوی سره صحرا ته ځم. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. يعقوب عليه السلام وسبب ورتويل يوداتي دد جداي دد جداي طاقت نلر. إني ليحزنني أن تذهبوا به دا د دې طاقت نه لرم دا ما ډېر غمجنه کوي چې دی نی او بل دا چې اخافو ان یاکله الذئب تاسې به په لوبو اخته سي شر مشبراسې دی به وخوري او تاسې به په خبر نه په هغه منطقه کې شرموشان او لیوان وه. قالو لئن اکله الذئب ونحن عصبة انا اذا لخاسرون. د یوسف علیه السلام رونو وویل که چیرې یوسف زموږ څخه شر موږ وخوري حال دا چې موږ قوي ډله یو نو بې شکه چې موږ په دغه وخت کې د عاجزانو او تاوانیانو څخه یو. یعنی که زموږ په مثل د یوې قوي ډلې څخه کوچنی ورور شر موږ یا لیوه وخوري نو تر دې به بله خرابه او بده خبره چیرې وي؟ دا امکان نه لري. زامنو و پلار ته زارۍ کولې دلایل یې ویل پس د ډیرو زاروی یې یعقوب علیه السلام راضي کړي او یوسف علیه السلام یې د دوی سره ولېږي. فلما ذهبوا به واجمعوا ان یجعلوه فی غیابة الجب واوحینا الیه لتنبئنهم بامرهم هذا وهم لا یشعرون. کم وخت چې دوی یوسف علیه السلام بوت پر لارې ډېر په تکلیف کوي او ورونه یې پر دې اتفاق وکړي سره راټول شوه چې وسات یې ور واچوي واټان یې هم تا ته واچوه. ورونو کم وخت چې د یوسف علیه السلام ورونو دی د کور څخه را رهي کوي هلته د پلار په حضور هر یوه په غېږ کې اخیستي او مچاوه یې یوه د بل څخه د ناز او نوازش پر قسم په حمله اخیستي او بیا چې د پلار څخه لیرې سوه او تر سترګو نهام سوه نو په وهلو او بدویلو شروع وسوه. هر یوه ته چې ورسي هغه یې پلاغته او چې پلاخه وهي د ټولو زړه ورته ډک دي بد یې ځینې راځي تر داسې اندازې چې د ده علیه السلام په وژلو کې فکر کاوه نو وهل خو سپک او اسانه کار ده. نو خود واهیه ازاراوهیه تر څو چې و یو ساعته ورسېده او ټول پر دې متفق سوه چې و دغه ساعت یې ور واچوي. فی غیابة الجب غیابة الجب د تا و هغه حصې ته ویل کېږي چې څوک و دغه ځای ته ورسېږي تر سترګو نهامېږي غایبېږي څوک یې نه ویني تا یې غایبوي نو دوی و ساعته ور واچوه. خو د تا په اخر کې هلته یوه ډبره یا یوه تاخچه وه. یوسف علیه السلام و هغه ځای ته ورسېدی هلته پر هغه ډبره یا په هغه تخچه کې کښېن مقصد اوبو ته نه ور ولویدی. محترمو ورونو د دغه وخت څخه چې یوسف علیه السلام یې د کوره څخه راویست او بیا تر دغه وخته چې تات یې ور واچوه ځینو مفسرینو داسې حالات او کیسې په داسې زړه دردونکي ډول سره بیان کړي دي چې د هغو د اورېدلو څخه د ډبرې زړه هم خوږېږي او د هغو ویل او بیانول سړی ډېر ژړوي. خو خدای خبر چې هغه کیسې به تر کومې اندازې صحیح وي. خو د الله عز وجل لوی کتاب قرآن کریم د خپل خاص هدف او نسب العین په خاطر داسې تفصیلاتو ته اعتنا نه ده کړې او نه یې د بیانولو وړ بولي ځکه چې د دغه حالاتو په بیانولو پورې کم مهم مقصد نه وي تړلی. قرآن کریم د خپل اورېدونکو په زړو کې هغه رقت او نرمي پیدا کول غواړي چې پر خالص